السلام علیکم ملګرو، امید چې ټول به روغ جوړ یو. هر سړی کوشش کوي د ساړه په وخت کې چې هغه چاردیوالي ولري، کور ولري، بیا کور کې دننه کمره ولري او کمرې کې بیا هر سړی دا کوشش کوي چې زه کمرې ته هر یو هغه شی راوړم چې هغه سره ساړه ختمیږي. دا واحد شو دی په 2009 ملیټري اپریشن کې د اورګزي ایجنسي کې د کوم کور د غاړه شو بیا کور مې ته راغلی او کور مې کې کله په یو کلي کې کله په بل کلي کې دا ژوند کوي. دا د دواړو سترګو نه مغزوره هم دی، یعنې دا ړوند دی او دا یې بچي دی. چونکې زه خپل کلي کې نه یم، دا څو ځله مو کور ته دی راغلی دی، مو پوښتنه یې کړې دی. نن څه مو ورسره پوښتنه وکړله ویل دا یې رسي او دا دلته کور کې د کمرې نه بهر په انګړه کې سره د خپلو بچو شپې سبا کوي په دغه ساړه موسم کې. نو زه یې د کور ته راغلم، د کور حالات مو ولیدل، د دې واړو بچو سره هم نسته ولیدلو. نو حقیقت دا دی چې دې بچي د دغه کور په انګړه کې بهر شپې سبا کوي. د دغه کور کې یوه کمره د هغه د بل ورور دی چې هغه کې مغه ژوند کوي، دا یې سره د خپلو بچو دلته بهر شپه سبا کوي. نو هغه ټول ملګري چې هغه یې مونږ اواز اوري، مو هغو ټولو ته یو دا درخواست دی چې واحد سره کوشش کوو چې واحد ته دلته د کمرې د جوړونې هم او د دې د ژوند کې چې نور کوم ضرورت یې د ژمي حوالې سره یا د خوراک حوالې سره نور کوم هم داسې چې ضرورت یې هغه سره پوره کونې کې تاسو مو سره تعاون وکړو. واحد شاه چې کوم سترګو علاج د دې په سلسله کې مو څو ډاکټرانو ته دا خیالی هم دی او څو ځایه مستولی هم دی، خو بدقسمتي دا دی چې ډاکټرانو موږ ته دی سره دې علاج ناممکن دی. یعنې تو ولې نه نڅوملی جای نیستم. جای نشدی؟ نه دوی ساړه نه کېږي؟ ته څه نامیږي لورې؟ خدیجې لورې ساړه نه یي؟ وی؟ مانه ما والا وکیندګل دی پوه شولې. زه فلحال هغه نه راغلی یم، اورګزو ایجنسي سره ما تعلق دی. د ځای مصیبت دی، وړوکی بال باټن دی پوه شوې. د کرایو د هغه واسطه ما نشته دی او بېوسي مه دی، سترګو باندې ړوند دي او بس دغه په ډاګ خوشې بیابان کې شپې ورځې رې تېروم پوه شوې. او بس الله له پاسه دی، الله هم کس دی، تاسو هم کس و پوه شول، الله ته م ولیده او بس د تکلیف په وخت یې راباندې نه سړنه خو بس داسې ژوړې څه کلک وي پوه شوې. سړنه ډېر خراب شو او بس څه وکړو، الله پاک قربان شه، الله امتحانونه دي پوه شوې ورکې راغلي او بار خو بس سړن دی، داسې سړه غریبان کلک کړي وي، بس بار ناست یم ناکام دی پوه شوې. نو ځای ځایګه شته نه، دا یوه کمره دی پوه شولې، تاسو یې کس و دې کې د ما ورور هغه هم ګزاره ورکې نه کېږي او زه بس دغه بار دلانه کې ژوند دیدم، سرپناه ځای مو نشته پوه شولې. نو بس دا سراسر تکلیفونه دي او بس کله شاید الله رضا لپاره پوه شولې څوک اگر اسرائیل پاکې پوه شوې د وړو بچیو لپاره، نو بس شکرګزار بي و پوه شوې. نه غټ هغه ما سده وویل پوه شولې چې سرپناه ځای د ما بال باش ته هغه شي چې صرف سرونه هغه کور لاندې کړو.